عربان په حساب نو پویډه په میشلې کالج کې دوی د میشت محاسبې کول لپاره د سوقمې په حرکت او د هغې منازلو باندې اعتماد کو نو اسلام راغی او د هغې د ده وځاحت او په اسانۍ سره د هغې نه د ګټې د پرتکوره د وجنې دغه طریقه ته سویب کړه لکه سرنګچی اته لا فرمای الله تعالی هغه ذات چې غزو ولې دل مر ډیر نه وله او سوقمې دلګ نه وله او مقرره کړه د هر یو لپاره منزلونه د له لپاره چې معلوم کړي تاسو شمیر د کلونو او حساب د ورځو او میاشتو او په همدې باندې د فرایز او په وختونو کې كي اعتماد کیږي لکه روزه زکات او حج او په دې سره د اخترونو حساب کیږي او د خزو د عیدتونو موداله کډریم یا شعدت او یا سرل مېشتي او لسر دې او په کفاراتو کې لکه دوه پرلابسې مېسروجې نه ول او لکه په زکات کې کال تریدل ټول په قمري مېشه باندې کیږي الله تعالی فرمایي دوی له تاسو د مېشتو پاړه بوختنه کوي هوای چې دا د خلکو او حج لپاره وختونه دي ابن تیمیہ رحمه الله فرمای هغه سچې زموږ شریعت را وړې دي په ټولو چارو کې کامل دي ځکه چې هغه میاش په طبيعي ظاهري او عمومي شاینه پوری چې د لیدلو په واسطه سره معلوميږي ټاکلې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای تاسود میاش پر د سروجو نسی او د میاش پر د سروج ماته کړی ا کو چې د میاس تاسو نه پټ شي نو دیش میر پور کړی لا اسلام څخه مخکی عرب او د نورو ملتونو ملتون ملتون بسیر کوم ځانګړی کالي ځنه درلوده دوی پر راجم کړی دې بدنه آشنا مشورو پیښونه تاریخ کې خودو لکه د فیل پیښه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبرز کېدل د امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله عنه په زمانه کې د قمری 160 سره تاریخ وژشو چې د عربو له نظر څخه جنه شوې دي او د تاریخ په لاره هغه کال څخه پیل شو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې لمکې څخه مدې ته هجرت وکړ زکه هجرت د هغه د عزت او قوت پهلو نو دا یو ښه انتخاب وو د سهَل بلې الساعه در دینه اوس خريواد دي چې دوی د رسول الله صلی الله علیه و سلم لمبوس کې دلو او وفا کې دلو سخه تاریخ نه ټاکو بلکې دوی وازه رسول الله صلی الله علیه و سلم د هجرت سخه تاریخ پیل کړ او په دې نظر دوی متفق شوه چې د کال پیل د محرم میا سخه شروع کیږي ورسره دي چې خلک د موسم د حج موسم پاتورسی وي او د سفر له زحمه سخه صراحت وکړي او په ولسم هجری کال کې د قمری د هجری په کالج باندې عمل شروع شو په هجری کالج باندې عمل کول شریعت غاره کې خودلی په هویت باندې فخر دي او د دین ځنګړتیا او خپلواک دي